کلی کابل جان او د افغانستان یو د خطرناکو او د خپل لار څخه د کابل ننګرهار لارم. اشاره چې شپېلق لري کنه شپېلق کو طرفی کان لري شپېلق خلاص ته وحی شپېلق ماشاءالله طرفی کان ستاسو هغه شپېلق شانو ته ماته ورکړه تاخد يا خواجر دوس الو بالکل انارم بك ډیر دي انارم بك د کاپیسا دی ولایت د تاګاب دی ولسوالۍ خستانه خستانه ردی هم دسي مزیدار مزیدار او دا زور د مشتریان نازی له کابل نه جلابان نه هرات نه څلور دي ولایتونه د دخل چکر لپاره دي مایانو دي انار لپاره کابل جان لار ورتنیسم د کابل جان لار ورتنیسم زما د وړ تاوان دی راکړي بیا د زینا سلامونه سلامونه وطندارانو په دې هیله چې ټول به راته روغ جوړ خوشحاله د صحت و عافیت جامې به مو راته پرتن اوسیږي یو ځل بیا ستاسو کشر ورور کاشف صاحب د ښکلي کابل جان او د افغانستان یو د خطرناکو او د ښکلو لارو څخه د کابل ننګرهار لاره هغه لاره چې د خطرونو د منظرو د خوندونو څخه ډکره د ماهیپر په سر کې یم دا د ماهیپر هغه ښکلي او خطرناک موړونه دي نو دوستانو نننۍ برنامې هدف مې داره چې تاسو بته به د کابل او ننګرهار لویه لاره درښیم چې په دې لاره کې اوس مهال څه کیسې دي او څه تازه تازه خبرونه دي نو دلته دا ځوان ولاړ دی دی ترافیکي کوي چې زه اوس لاړ شم داسې نه چې په منځ کې سوګرانه تلک دې طرف ته راشم دقه ځي کې به ودرېږو چې داسې نه کوم موچره هم دوستانو موږ نه وایي سلام ستړی مې شئ جوړ په خیر صحت دی ښه دی نوم دې څه شی دی شیرعلي شیرعلي د کوم ځای څخه یې د پکتیا د ښکلي پکتیکا څخه کور مو چیرته دی ګرانه چرخیاډه کې پولي چرخیاډه کې دلته تاسو ترافیکي کوئ
سو لسان جواز اسناد چې شته دي د کوم لا خلاص کې دا خسته مخ دی وینم خا چې دولت له خوانه چاله خو اجازه شته ده اجازه هم خپل ورارده دګر دولت کوم یو لاس بیره کوته خا بیا تاسو کوم ګاډي پیسې درکوي دا غټه ورارده خا پیسې څومره کار کیږي 200 200 دسی اشاره چې شپېلق لري کنه شپېلق کو ترې پکان لري شپېلق شپېلق خلاص ته وه یو شپېلق ماشاءالله ترافیکان استاس هغه شپېلق شانه ته ماته ورکړه یو شپېلق د کامري ته بیا و هم دا به دا غټ لاري او دا غټ موټر په مدق شپېلق باندې دروي دا څه ګوري بس غټ موټر د هغه طرف نمره روان دی او له دې طرف نمره روان دی یو څو تصویرونه وګورئ له خیره بیا به کیسې کوو دارانو دا خپل یو خاسته منظره چې تاسو ورېدل دا خاسته سروبي ده هغه سروبي چې د مینی فرهنګ لخکلاو څخه جګ دی او په منځ کې یو خپل سیند ولولو څخه جګ سیند تیر شوی دی ډیر خپل جره ډیر خاسته ځای دی مونږ هم دلته ودرېلو مونږ ولې دا منظره هم تاسو ته وخو او هم دارنګ وګورو چې له دې لږ څخه د دې خپل سروبي لیدل سمره خوند کوي لمه پر څخه مستقیما ذکر اغلو چې مونږ په تیرو کې برنامه سب کولې او دلته چې دی بیا انار دی چې دا انار د کوم جری د تګاب انار دی او کده کوم بل جری او آیا کوم کابلیان یا د کابل وطنداران چې ننګرهار همیشه بهار او شینکی لغمان ته ځي انار اخلي او کنه او یا کله هغه دوه ولایتونو څخه خکلی کابل جان ته ځي انار اخلي او کنه ماشاءالله سمره خکلی انار دی وسبه 23 السلام علیکم سلام شه ورن خیر سي سياد خلي خکلی نوم خو درته بابا يم مم طارق طارق د کوم ځای څخه يم يم دي سروبي ولا سوال د سروبي د خپل سروبي څخه انار څنګه دي برابر خو دي ان شاء الله انار ولا خانار درې سلو رقم انار لرو دغه ستوره دانې ده بیا دا نام شته د درې سلو رقم سوره رقم انار لري درې رقم دي نو سي کوم یو بیا قیمتي دي کوم یو ارزانه دي قیمتي انار خو دي وروره بیا دانه انار بیا دانه سودي من 1500 کریډ یومن او دا نور دا نور دي وس پیلي شرایط کې 1500 سلو بیا دانه کوم یو دي دانه دلته کریټی دی ها کریټی دی او دا کوم یو دی دا دی دا توره دانه بسم الله کې دا غس دانه دا ها دا اوخره در سره بسم الله کې توره گچ زما الله سوم باندې تاسو وګورئ دوستانو توره دانه والا انار دی ما یو خوشو دی ته مونږه ما یو خوشو په عمل استلابانه ها یا وطن کی چل مو کوم استقامت رسو چې مې کار کې توخه کې دنه بیم دا غس لاندې خو دا غس خوړل کیږي دی انار او ذایقه هم دا غس خوند هم دا غس کوي تا خو یو خاګر دوستانو خله ما مدوبین اوس د کښې اوسې غزنه پیغام درې قسمه انار لري دا کوم یو ولدی دی ته ما یو خوش و یو رقم کبلی انار دی ورو راغه بیا خل دغه نه خوخی بیا دا بی دانه او ما یو خوش زیات خوخی دا تور دانه ولا دی ما یو خوش دوه ورځې سمره انار خرڅه تقریبا دا رحم خو خدای فضل کار کړه د غلطه د دکاندارانو می غږ مرو لس دکاندارانو نه سودا مم تیز زده او شکر ده ماشاءالله نوش کې کنه لس سل یو نیم سل پاکټه خرڅو دی دوه ورځې دوه ورځې ماشاءالله ماشاءالله سمره خو سمره خو سیزن اخیریم دا خدا سر سیزن کې بیا دوه دوه نیم سل پاکټه خرڅو خدای په دې وعده مکړه دې یا روش
خپل بخوخه کې کورنۍ بخوخه یاره کورنۍ بخوخه نه ها او کورنۍ یاره خو دې پکې وې لي کورنۍ او خپل بخوخه خو دواړه یو خو چې کورنۍ خوخه یې خو بس دې مونږ هم خوخه ها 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 ماشاالله انار د کوم جدي انار دې دا گاو دی دا وسپلی شرایط کې به سروبی انارم راوزی مونږ خپل دی وسبینو ای وسبینم خو انار دی هغه بیا ولا کې راوزی چا ونه انار شروع شه هغه بیا راوزی کوم یې بهتر دی په دی انار کې یا رب بهتر خو تا گاو انار بهتر دی تا گاو انار خو نوم لري نوم لري خو وس دی مونږه سروبیم خو انار دی بیا وسبین بیا تا گاو نم لک باندې دی بلکې څه نه چې زدي وسبینم دی وسبینم خو انار دی دلته تا گاویش ته هغه ولا کې راوزی قیمت هم دی دانه پوری بلکل بلکل دیر خکل موسم دی سبایی محل دی یو شیر یا وطپا یا سخو دی دوستانو تاو کستا کوای مگ ورده لگه نارو خو یاره داشه خوراته نرازی خو جالب خاطره دی دودگانداری سخراته وایم جالب خاطره خو دغه ده خو شمال دلته یو رو را دغا جال اغای خو دلته یو سبه در تو گویمه وز ده ذهن ترا نغلام ذهن ترا نغلام خو دیر جالب خاطره می ذهن که و خو بز دغا را هغه سره جمعخ شه به جالب خاطره دی هغه نو وزي بلکله ډیر مننه کوم دا به موږ غلطر تکید دا و خو را در ډیر زیاته مننه کوم دا نه رو خو را دا به اوسې کی چا خو نه را شو به خلص به دوستانو سره خبرې وکړو خبرې وکړو بیا دا سره اوسې کی اوسه ډیر مننه بیر در تا یو انشاء الله خوشاله اوسې کی کور ودان خب دوستانو دا خولي انار او مزیدار انار په سروبي ول سالې کې دي دلته براشل دوستانو سره به هم خبري وکړو چې د دې دکاندار سوت چې لګنارم تیر تاسو یستې سلام ستړي مشي ورور ستړي مشي په خیر راغلې د سروبي ول سالې د انار مولتا دایره مننه کوم ته د انار موړ وي دی ته د انار موړ وي دغه کولای د دلته بالکل انارم پکې ډیر دي انارم پکې د کاپیسا دی ول د تاګاب دی ول سالې خيستا انار دي خستانه ردی همدا سي مزيدار مزيدار او دا ګوره دا مستريان نازي له کابل نه جلابان نه هرات نه سلور د شولاتون د خل چکر لپاره ردی مايانو د انار لپاره مايانو د انار د لپاره مايان د سروبي انار د سروبي عدل تډیر خون کوي زه په یو سباور دوستانو چې اغه صورت وي دي چې د انار دومره په منظم ډول خودل شوی دي چې لوخړلو سغه قتل واغستل ډیر خون کوي ولنه زکه چې دغه خړل رنگ خون ډول دا ټول یو خپل یو دی انسان صحت یو اسی ما صداری ته پکې سو پکې چانار د ورځې خرڅه وشي یاره د خدای په فضل دونو شکر الحمدلله الله ناراضي په عموما کې یو موټر انار سل پاکټه اتیا 50 اوس بازارونه جمع د لګ لګ ځای پکې او بالکل بالکل سو کلان یستې زخ پلا دیر شین دیش کلان واده مو کړه دې بله سر ماشاءالله سو دانیم یاو دسی په مینا دی ویله مالس په درې دانی وسیږي اخو یاو بس تکا یاو بس بس والله یار از ما په نظر دا سړی بیخي کور کې صلاحیت نه لري دسی دی سل په سلو کې صلاحیت لري صلاحیت لري یعنی خپل نه واړي واو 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 خاصه چې مقصد وسیږي نو ام دا خبر وسیږي ډیر مننه کوم خوشاله وسیږي کور دان چې وخت جار نشم چې مونږ دا وخت راک او د سرودی کم شیر کوم څه خو نشته چې دوستانو ته وایي یار شیر نشته دا نشتر جالب خاطره خوبم د دکانداری نه نه جالب خاطره دغه د یوټیوب چینل والا دی روزمره را روان دی انډی والا سات ور سره تیر دی سات ور سره تیر دا برنامه م د عموما د نړۍ خلګینی بلکله دا یو جالب خاطره دا دغه د مونږه لپاره غټ ویاړ دا ډیره مننه خوشاله کور ودان مننه او بخیر لاس مند خو دوستانو د خکلی بازار کې اسو نو له دوستانو سره به خبرې هم کوول وړاندې سره به ول سالې ته ا بازار ته زو نو تاسو د دې بازار یو خکلی تصویر نو ګورئ به خیر سره کیسې کوي
بیا هم خراغ لاس دوستانو خپل د سروبي ولوسالی په بازار کې استو نو وړاندې سودل تاسو ته یو موضوع ډیر روخانه اوسیږي چې په سروبي کې کله چې تاسو راشي یو انار ډیر اوسیږي دوهم د سروبي په بازار کې بیا بل څه چغړ ډیر اوسیږي هغه ماهیان اوسیږي چې دلته ډیر ماهی پلورون کې دي ماهیان خرڅوي او دا د سروبي جن ده خو بدبختانه دوستانو اوس مهال پکې وبو دومره نشته دی وب کمی شوی دی نو موږ هم وړاندې سو له دوستانو سره خبرې کو دا چې د ماهی فروشانو کاروبار څنګه دی ماهیان خرڅي او کنه سوډول ماهیان لري او وب ګورو چې په کوم ډول ماهیان پخېږي دا د سروبي خپله بازار دی او دا خو انار دي چې مخکې مو له دوستانو سره ورته خبرې وکړلې بسم الله کې تورې دغلته لاړ شو چې لږ زره کې ماهیان ترې وخوره السلام علیکم ستړی مشه هر څه جوړ بخیر لمدې جنه تصویر صحیح ده انشاءالله خدای دې وکړي چې خو سږي څنګه صحت دي څنګه راځي قراری د نوم دې څه شي دی نوم ګلبدین ګلبدین بله کوم ګلبدین انت غيا وقل بدين ده والله مو بدي ارانكم مشكله كم بلقل بدين ما موسيقي سنگه صحت سنگه ده في جادا خدا سمرا خوان دور ماهيان سمرا ماهيان دور ازي پخوي شي دا رقم ما شي پخو سمرا سمرا ماهيان دور ازي پخوي شي دور 100 كيلو اكيا كيلو اكيا كيلو ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله دا غت ماهيان دي روز خرسي کي کدا واړم دا خرسي غتم خرسي واړم لکه تیز غږیږي چې دوستان دی आवाज هم په صحیح ډول وري دا راته وایي چې د ماهیانو کاروبار اوس مهال په سروبي ولوسالی کې څنګه راځي خدا گزاره کوي گزاره کوي کډیر خدای نه خدا گزاره کوم سیزون لري دلته کوم سیزون لري سرقم مثال په جو ورغټ ماهیان واړه سمبوسي چپس چی شل لري موږ سره ماهیان دي چپس او سمبوسي دي ها چوچا مایان دی چوچا مایان یې دا واړو واړو ته دا چوچا مایان وای دا کوم جن راضی دا مایان ما خدا غا چینی دی سربیسین مایان دی خپل دې سین دا او سین دا ماشاءالله دا نور څه فارمی مایان فارمی دی ا زم چې دا څه خوګری دا وته نه دی کنه او دا وته نه دی ها موږ د وطن هر څه خوګی دار مایان هم خوګری مله مایان خوري کنه او دورا دې 2 کیلو بلا دورا نه خو یو پین شپګ مانه خو خلی دوره دی ماشا ماشا ته بدرې میان واشه کی په هکته کې څنګه په خیر دوستان به موږ غوري مو په خبرو کوړه میان خلاص کړل ماشا الله دلته مشهور په کوم نوم یې دا سردی ما دلته مشهور په کوم نوم تاسو په کوم نوم مشهور په بازار هدف مې بل شو تاسو په کوم نوم دی بازار کې مشهور یاستې کوز بازار ګلبدین ماما کوز بازار ناس ما هدف بل شو تاسو خپل په کوم نوم مشهور یاستې من غفران او همدا بازار نه تاسو خپل شخ ګلبدین ما درته وی ګلبدین درته وی چی درته وی خلک تاسو کوم نوم اخلي نه ګلبدین وای همدا خپل نوم درته اخلي کوم خاص نوم خو درته نه لري ها صحیح ته دا مایان پخ کو ګوره چې مایان څنګه پخېږي دوستانو تاسو هم د مایانو په خولو طریقو ګوري به ان شاء الله کیسه کوي
ډیر زیاته مننه کوم د خپل ټولو وطندارانو څخه چې تر دې دمه زموږ خبرونه وکړه. درنو وطندارانو، د ښکلي کابل جان څخه مو برنامه شروع کړم. دا د لغمان جان او د همیشه بهار ننګرهار دروازې ته نور نږدې شوي یاست، چې له خیر هغې طرف ته به ځو. د دې لاره کې مو برنامه ثبت کړه. د مایپر ښکلي منظرې مې په تاسو باندې ولیدلې. ورپسې راغلو سروبي ته، ښکلي سروبي ته لږ زره کې انار مو وخوړل، ورسره مو لږ ماهیان وخوړل. نو دارې وخت ستاسو په تیرېدو باندې دی. زه به شینکي لغمان ته، ښکلي لغمان ته، د مینې فرهنګ لغمان ته، زما د خوښې لغمان جان ته هلته به زه کوشش به کړو چې تاسو ته برنامې ثبت کړو، په دې هیله چې د دغې برنامې څخه تاسو خوند اخیستی وي. او که په دې چې کې تاسو وګورئ لیکلي دي سمسور لغمان ته ښه راغلاست، شین لغمان ته ښه راغلاست، زه به شینکي لغمان ته. دا زموږ د نن ورځې خپرونه. په راتلونکو ورځو کې د لغمان جان څخه زموږ د خپرونو لیدونکي اوسېږئ. د یو سرلوړې سوکاله ودان افغانستان په هیله، په مخامخ.